قل من كان عدوا لجبريل او آیا سوچی دشمنی کئی دی جبریل علیہ السلام سره فإنه نزله على قلبك بإذن الله نو یقینا دخرا ورده دا قرآن کریم ستا پسلبانی بإذن الله دا اللہ پا حکم مصدقا لما بین یدیه دا قرآن کریم تصدیق کونکے دا غسوچی مقید دینو وہدن او دا قرآن کریم ہدایت دے پہ دنیا کی وبشرا او زیر دے دا پارد جنت للمومنین دا پارد مومنانو من کان عدو للہ سوچی دشمنی کے دا اللہ سرا و ملائکتی دا اللہ دا ملائک سرا و رسولی دا اللہ دا رسولان سرا و جبریل و میکال دا جبریل علیہ السلام و دا میکال علیہ السلام سرا فإن اللہ عدو للکافرین یقینا اللہ دشمن دے دا کافرانو وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ او یقینا نازل کردی منگا آیاتنا واضح واضح آیاتنا بالکل واضح واضح دی دین واضح دے وما يكفر بها الا الفاسقون او انکار نہ کئی دینا مگر فاسقان او كلما عاهدوا عهدا او کله چې لوس کړه دي خلق لوس کول نه بسو فريق منهم نغرزول يویدل دینا نغرزول لوس يویدل دینا بل اکثرهم لا يؤمنون بلکہ اکثر خلقون ایمان نہ راوړي ولما جاءهم رسول من عند الله کله چې راغی رسول الله تعالی طرفنا مصدق لما معهم دا سے رسول چاہت تصدیق کون کہلے نہا واسو کی ددی سردی نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب نغرزو اللہ یہ ویڈلے دا کسان نچ کتاب ولول دے شوی دے کتاب اللہ کتاب دا اللہ وراء ظهورهم رسول شاگان قبلنا کانہم لا یعلمون گویا کی پوئی گنا